دا یوې خور سوال کړی دی چې زما او زما د خاوند په منځ کې د موبایل د لاسه جګړه راله چې ته په دې موبایل باندې خپلې کوړمې ته ټلیفون نه ډېر کې نو ما ته یې دا ووایي که چېرته دې موبایل له تا لاس وړلو نو بیا خپل کور ته ځه 2 پیرې دا خبره وکړه یا 3 پیرې اوس سوال دا دی چې ما ته بیا کله تپوس وکړو چې ستا نیت څه وي چې نیت زما دا و چې ما ته یېرولې چې بیا ته د موبایل استعمال نه کړي نو دا طلاق وقت یعنی دا به طلاقي که چېرته زه دې موبایل له لاسه وړم ځکه چې هغوی کور ته ځه دا به طلاق حسابېږي او که نه الجواب د جواب نه مخکې د دې مسلې د جواب نه مخکې دا یاد ساتل پکار دي چې دا نن سبا د موبایلو دا فتنه چې ده دې د ښځې او د خاوند رشته هم تباه و برباد کړې ده او کور ته ورننوځي یو سړی لکه دا تصویران نشر کېږي تاسو ولیدلي په دې سوشل میډیا باندې لکه یو سړی غریب چا کره میلمه تللی دی هغه کوربه چې دی 5 شپه په موبایلو کې ګوتې وهي میلمه غریب ناست دی دیوال ته بس بیا لږ ساعت بعد وایي سړی بس زه به لاړ شم سپین ګیرې قدر نشته سپین ګیرې په مجلس کې ناست دی یاران لیګی دي په موبایل کې ګوتې وهي د پلار مور قدر نشته والعیاذ بالله پلار ناست دی غریب په موبایل کې ګوتې وهه مور ناسته ده او دی په موبایل کې ګوتې ویلي دی عالم ناسته دی په موبایل کې ګوتې وایي مشران ناسته دی په موبایل کې ګوتې وایي میلمه ناست دی بیمار ناست دی په موبایل کې ګوتې وایي دې بعضو خلکو خو بلکل د دې موبایل نه سم یو شی ته جوړ کړی دی نو داسې بې ادبه نه ځي ته ګوري نه جومات کې بس جومات کې لکه سلام وګرځئ که نه نو موبایل به داسې راوباسي چا میسیجې کړي هېڅ حیا نشته د الله نه یعنې دې ځای کې هم د ده سوچ دې ته ځي چې ما ته به چا میسیج کړی او دې کې سوچ نه و چې ما چې دا مونځ وکړو دا په څه حال وشو دا به الله قبول کړي دا مونځ به د الله په در کې قابل قبول نه خو چې واټساپ باندې چا میسیج کړی چې ده ته میسیج یې کوي هم د ده په شا دي دې ټیم کې چې څوک میسیج یې کوي هم د ده په لار روان دګه چې ته پته لري چې زموږ یار هغه هم دا قیسو ورده اوس الحمدلله ګوره کوم سړی چې دیندار وي دا به تاسو ته معلومه کوم سړی چې دیندار وي د ده د وخت مطابق یعنې ده په دې علاقه کې چې څوک اوسېږي او د هغوی هم د مانځه ټیم دغه وي او هغوی ته د مانځه ټیم معلوم ده ته د مانځه په ټیم ټلیفون نه راځي که نه ولې نه راځي او ته پته چې سړی دیندار خو چې ته پته چې سړی دغه قیسو والا نه دی ټلیفون وته هم کو ته ووایه د مانځه ټیم نه وي زه پېژنم هغه بیل مانځي نو دا الطيور على اشكالها تقع دا یو شی ټول اکثر دا سلسله یې وایي دې موبایلو ما یې تبین وکړه ښځې او خاوند رشته لکه اوس دلته د ښځې او د دې سړي په منځ کې دا مسله د موبایل د لاسه راغلی سړی په کټ کې پروت په موبایل کې به ګوتې وي ښځه کټ کې پروت د خاوند په خوا کې موبایل کې به ګوتې وي بچي غریبانان د هغوی تربیت ونه شي هغوی له ټیم نه ورکړی کېږي بچي ځان له په موبایلو کې لګي هر څه تلي ختم شوي دي او بیا دا یو حقیقت ته ته هم خفه پرې نه شي او زموږ د پښتنو ترقي لږه وروسته کړې ده په دې شیانو کې د نورو قومونو زموږ نه مخکې دي نو هغه پښتو کې یو متل وي نادیده چې پدیده شي نو رڼا ورځ به توره شپه شي دا شیونه دې بعضو نوي لیدلي دي که نه نو هغوی ته سم یو سپین ګیری بناسي سپین ګیری دیم په فیسبوک باندې لایو ویډیو ټیک ټاک او یوټیوب دا شی دی پیژني خو دې سپین ګیري ته ووایه چې را قرآن راوله وایي زما جبه پرې نه اوري نه پوهېږم په دې باندې د دې موبایل دپاره ته د فیسبوک ټکی زده کړو حالانکې دا فیسبوک د انګلیش ټکی دا د زده کړو چې دا موبایل کې کوم ځای کې دی دا ټیک ټاک کوم ځای کې دی یوټیوب کوم ځای کې دی انسټاګرام کوم ځای کې دی او دا شیونه ټول یاد کړو خو دا د الله دا کلام د ده 80 کاله عمر دی 50 کاله عمر دی ده په جومات کې ده په کور کې پروت دی دی پرې نه پوهېږي کې شوق نشته هر شی زده کېږي په شوق باندې یو چې شوق د یو شي سره نه که نه ډېر تعلیم یافته موږ لیدلي دي چې په دې موبایلو نه پوهېږي دا راته ووایم ډېر تعلیم یافته
دینی اکثر او دنیوي پکې وو چې هغوی د موبایلو په چلولو نه پوهېږي. ستاسو څه خیال دی چې دی جاهل دی ځکه نه پوهېږي؟ ولې نه پوهېږي؟ شوق یې نشته ورسره. دا د کار سړی دی، د ده د کار سره کار دی. هغه چې پالتو وي دی خپل ژوند دغه شان تباه کړي. زه کله ناکله دې خبرې ته سوچ کوم، په دې چې تاسو به ورته سوچ کړی یا نه. لکه زمونږ دا ژوند خو هسې دا مسې موږ پکې څه کار نه دی کړی د الله دپاره، خو دې بعضو ته وګورم زه لکه دې په څه تمه پروت دی چې زه به الله سره میلاو شم، زه به الله ته څه وایم. د اوسه پورې 30 کاله عمر تا تېر کړو، 15 کاله تا څه کړي دي؟ وایي زه سهار پاڅم او د شپې ویده کېږم او ډوډۍ خورم او کار کوم او موبایل ګورم او یاران او دوستان او عیش او عشره، بس دغه ژوند دی. دا ژوند خو څاروي او ځناور هم تېروي، څاروي او ځناور هم تېروي. هغوی هم راپاڅي په څه پسې ګرځي؟ په خوراک پسې. چې خوراک وخوري بیا په څه پسې ګرځي؟ بیا په شهوت پسې. او دی وایي زه چې سهار راپاڅم زه هم دغه مزدوریانې کوم او خېټه ډکوم او بیا دغه شهوت دی. نو فرق څه شو؟ دا موبایل لږ په حدودو کې استعمالوي. حدود دې ته هم وایي چې د الله لحاظ پکې وشي. خیر د هېڅ خبره نه، لږ د الله لحاظ پکې کوئ او موږ ته پته ده باز پې ځان وجي. والله که دې ورته اوس ووایي چې دا درس چې کېږي د دې به 10 ریاله ورکوې په هفته کې، ته به بیا وینې چې دغه قسمه خلک که چېرته درس کېږي چې دې ته بیا درس راځي او که نه راځي. خو میاشت لا ختمه شوي نه او دی د موبایلو په دوکان کې ولاړ او په 1,500 او په 200 ریاله ورته نیټ اچوي، هېڅ پروا یې نه. خو دقه ورته ووایه وایي داسې کار کوو هره میاشت به 50 ریاله جدا کوو غریبانانو له، یا د دین دپاره یا د دې جومات دپاره یا د علماو دپاره یا د مدرسې دپاره. موږ څو ملګري؟ 10 ملګري، هر یو ملګری 50 ریاله یږدي. یاره موږ ځان له غریبانان یو، دا 50 ریاله او دا خو ځان له لوی شی دی او بیا د میاشت په اخره کې موبایل په دوکان کې به یې ګوري په 2-2.5 ریاله ورته کارډ راځي. دا صرف د انټرنیټ کارډ دی، بغیر د ټلیفون د کارډ نه او د هغه استعمال نه هغه جدا دی. دا سړی به الله له څه جواب ورکوي؟ د دین دپاره په میاشت کې 50 ریاله دې تا سره نه شریک کېږي او د نیټ دپاره 300 خو کمې دي. که چېرته دا ریټ زیات شو که نه نو تاسو څه وایي چې نیټ به پرېږدي؟ که دا کارډ به 500 شي د میاشتې پرې به اخلي به، که په 600 شو مخلي. خو که د دین دپاره دی ورته 50 ریاله ووایي چې د الله د رضا دپاره د سره دا نشته، 10 ریاله 15 ریاله یو غریب نه دا نشته. نو لږ ګزاره کوئ. او زه ګوره سپا خبرې کوم، زه دا په چا پردې نه راچوم، دا ډېر پکې موږ ته پته ده چې ځان ته دینداره وي، د دوی هم ډېر بد حال دی، د دوی هم ډېر بد حال دی. موږ ته پته لګي، اندازه موږ ته لګي. نو لږ ګزاره کوئ په دې موبایل استعمال کې. رابطه څه وخته پورې ته ځان خبرې د دنیا د حال نه هغې له لږ وخت ورکړي. د دین پکې څه واوري هغه لږ دی، د دین پکې څه واوري او بس دغه موبایل. او دې ته په مخه کېناسته په کټ کې پروت ورته ګوري، که په ګاډي کې ناستې ورته ګوري، که بس پکې داسته په تشتي باتروم کې د موبایل ګوري. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دا ځای چې دی دا اودسمات د ځای نه وي، دلته شیطانان راجمع کېږي، وایي دلته شیطانان راجمع کېږي. معنی دا چې وخت پکې ډېر بې ضرورته مه تېروئ او پرې د شیطانان راجمع کېږي، دی ورسره پکې ناست او موبایل هم ګوري. د څه وخته پورې چې کله د خلک په اکثر خلک په هغه فطرت او په دروندوالي، نو په باتروم کې دا خبره کول به مې یو سړي ته ډېره ګرانه ښکارېده. بړه ویاک به خوښ وي اودسماتي ځای دی او اوس پکې ناست دی ته موبایل ګوري. فیسبوک او یوټیوب او واټساپ دا په کوم ځای کې چلېږي؟ په باتروم کې. او د الله په کور کې دننه قرآن نشي راغستی، د الله په کور کې دننه نور ځای نه پرېږدي. نو دا حقایق دي، یاد ساتل پکار دي. او که څوک پې خفه کېږي الله دې خوشحاله کړي. زه دې لپاره نه یم چې تاسو خوشحاله کړم.
موږ ته پته دی د خلکو حالات څه دي د موبایل سره تباه و بربادي کولې بعضو پکې ځان ایمان غیرت پیسې کور رشتې هر څه یې ختم کړي خو موبایل نه ختموي موبایل نه خراب کوي دا رور وران شوی دی د ښځې سره چې دا په دې ټلیفون باندې ډېرې رابطې کوي د خپل کور والو سره یوې دې نقطې ته اشاره وکړم چې ښځې د دې نه منع کول نه دي پکار چې د کور والو سره رابطه کوي یوه دویمه ښځې له هم په رابطو کې ګزاره پکار ده لکه یو نیمه ښځې دی که نه چې کور ته ورننوځي دا د کومو چې واده شوی دوی به تجربه یو نیمه ښځې دي چې کور ته ورننوځي دا به لګیایي د مور سره چې بیا لږ څه بدله شي دا به لګیایي د پلار سره چې بیا راشي د ورور سره نو د دې خاوند هم څه حق دی که نه که نه دا په مخه لګیایي خور ده او ورور دی او ترور ده او ماما دی او کاکا ده رابطه کوه خو په حدودو کې دننه د دې خاوند د ټولو نه زیات حق دی په تا باندې د ورور ورته دا ویلي که بیا د موبایل له لاس وړلو نو ته کور ته ځه اوس دا طلاق دي که نه دي نو یاد ساتئ دا خبره چې د طلاقو الفاظ په دوه قسمه یو ته ویلی کېږي صریح الفاظ او دویم ته ویلی کېږي کنایت د صریح الفاظ چې الالفاظ الصریحه په عربۍ کې ورته وایي یعنی دې کې د طلاق خبره ښه واضحه یي غالبا لکه مثال ته مې طلاقه کړې ته طلاقه شوې زما د طرف نه طلاقه یې او دا قسمه خبرې نو دا خو واضحه دي په څه کې په طلاق کې دویم قسم الفاظ دی هغې ته ویلی کېږي کنایات کنایات دا داسې الفاظ دي چې د طلاق طرف ته په کوم ذهن ځي او کیدی شي طلاق یې نه وي ورکړي یعنې دواړه قسم الفاظ پکې یا دوه احتمالات پکې شته کیدی شي طلاق یې ورکړی کیدی شي نه ضرور چې را کومه خبره کړې دا صریح دی که کنایت دی کنایت دی وی کور ته به ځي نو یاده کوي دا خبره دا قسم الفاظ دا چې کنایتي په هغې کې یو مثال دا دی که موبایل له دې لاس وړو کور ته ځه یا زه د پلار کره کښېنه دا بس خلک غوسه کوي زه د پلار کره کښېنه زه چې څه دې زړه غواړي کوی زه چې بیا دې وینم دلته نوره مه راځه او دا قسمه جملې ویلی کېږي اکثر جګړو کې نو دلته د قانون یاد ساتئ چې دې ځای کې به تپوس کېږي د خاوند د نیت نه که چېرته نیت د طلاق و نو بیا خو طلاق واقع شو که چېرته دغه کار وکړي دا خور لکه هغې ته څه ویلي چې که دې موبایل لري لاس وړلو نو بیا ځه نو که چېرته د خاوند د طلاق اراده وه او دې ښځې د موبایل له لاس وړلو بیا نو دا ښځه څه شوه د بیا طلاقي او که چېرته صرف دا ښځه یې یروله نو بیا د طلاق نه حسابېږي ځکه چې دا جمله واضحه نه ده صریح نه ده او دلته بیا موږ دا نصیحت کوو چې په دې قسم الفاظ استعمالولو کې احتیاط پکار دی ښځې لکه یو سړی زه ښځه یروم ته یې په ډېرو طریقو سره د هغې ته ادب ښوولی شي هغه یرولی شي لازم نه چې ته یې په طلاق ویروې او دغه شان زنانو له پکار ده چې کوشش کوي چې خپل خاوندان خوشحاله کړي او هغه څه وکړي چې خاوندان پرې خوشحالېږي او د هغه څه نه دې ځان لرې ساتي چې په هغې سره خاوندان خفه کېږي والله اعلم